بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان پاکستان تحریک انصاف اور حجوز کی سرا تعلق لوگوں کو مشران و کشران کو جمع سرا السلام علیکم. ڈیر منورہ کو مالم یوسو خبر مقرر کلا خدمان مخ کے جرے زمان کا ناظم صاحب اللہ فار اللہ شیخ خوڑے کا تفصیل سرا حبر اکڑے اور ما تنہ معلومی کی چسے پاکی حاس پانی شیوی دی مرکر روز بعد دے نزدے علاقے سرا دے خفل کلی بارک دا حجوز کے جو دا شاہ وسان کون بارک یوسو خبر اکم کہ پاکستان تحریک انصاف دل کا سنگرہ لے اسے اکلن ذکر خبر کو ما زند دے قام بچے با اور تعلق دے قام سر رے اور دا قام خبر میں اکلا دا قام خبر میں والے اکلا مرگرو منگا ٹول پر علاقہ چی پراتی ٹول علمزی قانی منگ ٹول علمزی اور منگا عمر لچے پاسی دلی نو منگا دا قام ولی کرے دا قام سر پاسی دلی و منگا پدے اسو مشران دا سپنگیری نے تاسم چکلر سیاست نم اور دلے دے نو دا خپل قام سرا دا مشران سرا تلی دے سلوح کالا خپل مشران سرا تیر کردی دی خو اس زینی خلق منگ تا خبری کئی وی تاسو بیلاری شوی ہے منگ سرا مطلب نپا جمعیت پارٹائی کے زی او نپا قومی وطن کے زی ملگرو دا سیاست ستاسو وراثت ندے او طول عمر با تاسو دا قام مشری نکوئے الحمدللہ زمان پا کشرانو کے موس خلق را پیدا شوی جا غبم دا دی قام مشری کئی دوی ما حبر ادا کوم کہ کلا دا تحصیل کینڈیڈیٹ سے کم ولان دی زمان بشران پاہی کے شہید اللہ جی صاحب دا پاکستان تحریک انصاف آغا کارکن آغا مرگر دا زمان جاگا دا متوسط تقی سر تعلق لرور کے دے او آغا زمان گا یوور کر دے جا گردار و حان ندے او نپا چترے راغلے او نپا پیسو بائنگا ٹکٹا جیستے دے اغم زمان گا استاسو مرگر دے او ام دا دی قام بچے دے خو زمان دا قام نا اخوا ترکزی قام سر تعلق لری خو مومن دے پا قام باری کم از کم استاسو زمان گا بچے رو زمان گا استاسو رور دے او دا غنور خلق زمان پردی خلق دے او من تا زمان قبلی او مسوع مرگری دی دا غا پردی خلق راولی پلی خاور بانی را تا کل اخوالی کل دیخ والی او دوی سر من ولالی مرگرو که او گورو پا قام ولی بانی نو من تا دا سیاست نا بالاتر هم نزدی دا کسته دا زمان دا خبر را تلم مشرا آورز یو کونسلر گوٹی او سو خبری کلی او کونسلر لزا جواب نور کمزا کشی زمانگا او داغا پلیول کڈیر پرخ دے الحمدللہ منگا دا زلی او دا صوبی سیاست ریپزیزن کو اگا داغا یو خبر کلی را چی دوی والی دا مخترم وفاد شنو جید دوی سر زمانگا داوی زمانگ دا لیمزو خوری رخوی دا سر تعلق زمان ختم شو الحمدللہ پختانی تو پختانو کی زمانگ دا لیمزی قام اتفاق یادی گی او من که زمان چچا سرشتی آغا رشتہ دا عملم شی خپل رشتہ خپل انکو خپل پختو خپل غیرت مپریدو او الحمدللہ دا شیز برا ٹیم گو مرگرو زمان گا یوسو کسان را مخکشیوی دا دیر وقت نانومو نراخنم یوسو پاٹینو سر تعلق لری خو مشرانی ببل زیگی دی کل ایوی پاٹی تاڑی او کل ایفلی تاڑی خو شرم پکنش ترے او نن سبا یو دو پاٹینی جائن کلی دی نی دا کونسلر پتہ لگی چھے دا کمی پارٹی سر تعلق لری او چاہوا کیوں سر ولانی چھے اگر کمی پارٹی خوچ دا اگر مشر راشی اگر سا ولانی چھے دا اگر بل مشر راشی اگر سا ولانی خود دوی تا ہدایت دا بل زیرہ ملاوی گی او اتبا دے کے ادھرے گی او تبا دے کے ادھرے گی او تبا دے کے ادھرے گی او زمان پدی شاہ وسخان کیلی کی یوسو پروگرامون اکڑل خواہ مغا چہری دی یو پروگرام دیو بلن پاتی دا کاغا مشر اللہ را اگر وطوی چھلے کا پرون خواہ مدق کسان پاہا اجرا کی امناستی ہو بیم را تا بدی اجرا کی کینول او مغا کسان را تا کل دس دا ہوئے کل دس دا ہوئے خوزے اگر مشر تا میما چی دا مدارین دی دا مدارین منگا پیجن ہوتا سن پیجنے او الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف پا پاکستان کے پا صوبہ کے پا زلہ کے پا دیزی کے منگ لے دا آغا مشران اخلاصے را کو نن سبا زمان مشری الحمدللہ نور خلق کئی آغا خلق کئی چی کرپ ندی اگر پیسی رو خیمدار رو جوانان بزتا استیاد کما دا افتاب رو دا بہمامت شنو دا رنگ زہور شنو دا کشران دا خدمت تکلی دوی تلی دی پڑھوں گٹھی نور کے 2013 کے چکلا عارف ایم پی ایشو دا لارو چھو تا منگوی پاگا تاسو تے پکے پرش بندی اسی خواہ چھو مرگرو تاسو لمخ کی دا کارون اچھا کرنی دی دا کشران زیو اخپل حق راوڑی حالا او دے دینا بادم دا تاوی ماچ انشاءاللہ نازمی دا صرف دا خدمت دا پارا منگا کسار نامخ کی کو او اگی دا پارا ادرو ہو دا پاکستان تحریک انصاف او زمان دا گی دا ضرورت نشتا زکا چی زمان ایم پی ایشتا زمان ایم ایل ایشتا زمان ایم پی ای خپل ٹیم جوڑ کرے دا دول اسو کسانو دا محکمو فوکل پرسرانی جوڑ کرے او زمان ایم ایل ایم جوڑ کرے دی الحمدللہ فدی تحصیل شمقدر قدول سیدن کونسلو کے زمان 24 خدمتگاران ار وقت تیار وقت اسی
او دا چې پکې ناظمی راشي نو هغه الړې مونږه کمیټي کنټرول کوو دا هغه زړه مونږه خدمت کوو او ان شاء الله به هم کوو خو دې غلطو خلکو ته به دا شیز نه پرېږدو دوی به دغه شیز ته نه انټر کوو ځکه چې دوی سوچونه راغلي په غلطو طریقو دي په پیسو یې ټکټ یې اخیستی وي چې مونږ به اول دغه وانې کوو او بیا به د هغې نه بعد چېرته خدمت کوو نو ان شاء الله ملګرو د پاکستان تحریک انصاف فلو جوړېږي د دې نه بعد به چې دی په ان شاء اللہ 19 دسمبر والے مخ کی زور خود لو دازل بے ان شاء اللہ ڈیرا مرنا